د سوربستان پلازمینه بلګراد کې کډوال په دې حال کې وسیږي. په دې اونۍ کې به د تودوخې درجه منفي 14 ته ورسیږي او دوی به په دې سړه هوا کې بهر ویدیږي. خو دا خلک کولی شي چې بله لاره غوره کړي. د سربیا حکومت وایي چې دوی ته د اوسیدو ګرم ځایونه او خوراکي توکي په خوندي استوګنځایونو کې برابر شوي، خو له ډېرو سره د شړلو ویره شته او دوی په غیر قانوني لارو هنګري ته د اوښتو او له هغې لارې نورو اروپایي هیوادو ته د تګ هڅې کوي. دا یې بله لاره ده. د هیواد لر او بر کې 6000 کډوال په رسمي مرکزونو کې په دې تمه اوسیږي چې دوی به له هغو 40 کسانو نه وي چې هره ورځ هنګري ته د پناه غوښتنې لپاره استول کیږي. د بلګراډ په سرکونو دا اته کلن عزیز یوازې دی. د ده مشر ورور د کوریشیا په پوله نیول شوی. عزیز نور ښه دی، خو والګی لري، ټوخیږي او د سینې ستونزې لري. خو موږ داسې فکر کوو چې عزیز ډېر ناروغ دی او له همدې کبله مو له یوې مرسته کوونکي سره د ده په اړه خبرې وکړې. هغې دی هڅاوه چې دا ځای پرېږدي. له بده مرغه دا بې سارې نه ده. په وروستیو څو ورځو کې مو 8، 9 او 10 کلن ماشومان دلته لیدلي. پرون مې له 12 کلن افغان ماشوم سره خبرې کولې چې له 3 میاشتو راهیسې په دې ګودام کې ژوند کوي. دی د قاچاق وړونکو د تلیفون په تمه دی، ځکه فکر کوي چې دا تر ټولو غوره لار ده. د پاخه عمر کډوال د دې ماشومانو ساتنه کوي او وایي چې د دوی په مرسته کولی شي په آسانه له پولې هاخوا ور واوړي. 2 ورځې وروسته او عزیز لا هم په دې ګودام کې دی چې په لسګونو یوازې شوي ماشومان پکې اوسیږي.